login کیږي به let's say ali دی او 1 2 3 4 5 6 نو چرته راځو main activity ته راځو task چې اډ کوو څه سب اډ کوو the task name مونږ چې ټاسک سیف کوو نو یو به د ټاسک نیم وي دا چې کومه آیډیا دا به آټو انکریمنټ کیږي دې سره به زموږ چیر شړنی او دا یوزر آیډي چې کومه ده نو دا مراتل پکار ده چې کوم کس لاګین وي پکای چې دا آیډي وسره راشي مونږ سره څومره یوزرز دي دلته سلور یوزرز دي ټیک ده اوس چې کوم کس لاګین وي او هغه ټاسک اډ کین نو دا هغه ټاسک سره دا هغه آیډي پکار ده خبره کلیر ده اوس سوال دا دی چې دا به ځان سره څنګه سٹور کوم او موږ ته په ریسپانس کې څه ملایوي چې کله کس سکسسفل لاګین شي یاد دي درته جیسن فارم کې داغه انفارمیشن را واپس شي کنه داغه آی ډی ملوي فل نیم یوزر نیم هر څه پاسورډ ملويږي زما صرف داغه آی ډی پکار دا به ځان سره شته لوکلی سٹور کوم په کې خپل پروجیکټ کې انډراید کې او چې کله ټاسک اډ کوم هغه داغه به سوق وي ټاسک بیت وسره به آی ډی هم رولېګو تاسو په خبره پوهیږئ کنه یار ګرانې خبرې login کله چې مونږ ته دغه ملو شي نمبر اف روز د دې مطلب دا چې کوم د ریزلټ سیټ رالو او په دې کې چې کوم روز دی هغه د 0 نه سیوا دي ته سلیکشن کوي کنه نو تا ته واپسی کې ډیټا ملويږي نو په پی ایچ پی په دا بیسیکلی فنکشنز دي فنکشنز دا زیرو نه سیوای دي څنګه چې روز چې کم ته واپسی کې ډیټا ملويږي هغه د 0 نه سیوا وي چې مطلب هغه روز شته مطلب چې روز شته مطلب دا کس شته select direct from user چې یوزر نیم او پاسورډ دا وي نو تا ته واپسی کې نمبر اف روز ملويږي کته ته 0 ملو شو مين چې دا کس نشته او کته ته سنا سملو شو مطلب چې دا کس شته الته او تا ته یو ریکارډ ملويږي د دې شورټي ولې ده ځکه چې یوزر نیم یونیک دی کنه نو تا ته یا خو یو ریکارډ ملويږي یا به بيخنه ملويږي نو کته چې تا ته ریکارډ ملو شي هغه څوک هغه MySQL_fetch a sock a sock means again associated array روچته کا او JSON ته انکورډ کا او اج کوم انفارمیشن مونږ ته ښکاری دی یوزر هغه بیسیکلی array د associative array د خوونګه په JSON فارم کې ډسپلی کو دا تیار فنکشنز دي د MySQL ای نمبر اف روز کله د ریزلټ کې روز څه وی د 0 نه سیوا وینو سوګه هم د ریزلټ نه غرور وشته کا in the form of associated array او به سوګه JSON ته کنورټ کا لکه دا ته په دوه سټیپس کې کول وړاندې نو د څه بکې ته ورته وی چې $$ user is equal to دا ورچت کې دی نه control x control v دا بیسیکلی دا یوزر چې کوم دی دا اوس ارے ده associated array دا id دا name full name دا user name دا password دا نو زور دیم چې کوم دا یوزر ته واپسی کې ملوي کې دا JSON انکورډ کا اوس امید دی چې لږ کلیر شوی به نه سم اوس موږ اصل کې پرون ډېر تادی کیو کنه موږ کار لګرا غونډولو نو دا یوزر ته د ځنه سو کې ریټرن مطلب پرنٹ کې ولې اثر یې ریټرن کې ان د فارم اف JSON او کني نه بیا ته چې not found نو دلته کې بیا ته ویل دي if response dot equals not found نو بس بیا خبره ختمه ده wrong username یا password
صحیح ده صبر وکړه یار ماته نه ښکاري سکرین او ادروایز څوکه لاړ شم مین اکټیویټي ده چې کوم ځای کې به موږ ټاسک ایډ کوو خو دې ځای کې بس داسې کوم چې کوم ماته جیسن ملاویږي هغې نه زما آی ډي پکار ده بېشکه فل نیم یوزر نیم او پاسورډ زما نه دی پکار خو آی ډي خو زما پکار ده که نه د یوزر ځکه چې کله موږ ټاسک ایډ کوو نو د ټاسک نیم خو موږ په د ټیکسټ کې لیکو خو د یوزر آی ډي به ډاینامیکلی دا چې کوم د سرور نه ریسپانس راشي هغه موږ اوچتو خبره کلیر ده که زه داسې وکړم دا ته اوس ته پرنټ کړم که نه دا ریسپانس دی ځای کې سوري دا د دغه شارټکټ د اکلیپس او زه یم چې مین اکټیویټي د فلحال مزه چې کوم ریسپانس ما در سرور نه راځي زه جسټ هغه پرنټ کوم ان کیس اف سکسسفل لاګین الکان پروجیکټ ویلی او دومره غټ پروجیکټ چې هغه په کال کې هم نه کېږي ښه علي او 1 2 3 4 5 6 لاګین نو که مونږ دا وګورو دې ځای کې دا ورته ښکاري ده پرنټ یې کړو که نه دا هغه جیسن تا ته میلاویږي دا اوس دې زه نه روچت کړم copy او دې ځای کې دا ما پیسټ کو صحیح ده نو دې کې تا ته څه میلاویږي دا ګوره دا آبجیکټ دی په دې کې آی ډي ده فل نیم دی یوزر نیم دی اینڈ پاسورډ دی او دا دې ځای کې ختم شو دا چې ته کوم کس لاګین کې هم دا ډیټیلز به تا ته واپس درکوي پوه نه شوي لکه اوس خو ما علي دا وکړو که نه که ته خان لاګین کې نو د خان ډیټیلز به تا ته واپس راځي آی ډي ایټسټرا پوینټ کلیر دی اوس ګوره که دې ځای کې زه څه شو بلوم سره خان یوزر دی بلکې یاسر و زما پکار او یاسر پاسورډ کې موږ دې ځای کې 7 هم مانه لګېدلی او لاګین دا د ښکاري د آی ډي 2 فل نیم یاسر نواز خان او دا پاسورډ د آی ډي سره لږ 2 نو مطلب تا د آی ډي صحیح میلاویږي که نه چې کوم کس ته لاګین کې نو اوس داسې کول دي چې کوم دا جیسن دی دا د دې جیسن نه به څه کوو دا آی ډي به پسې چل روباسو نو اوپن مووي کې ما کار کړی و که نه او ام ډي وی کې نو هغې کې به داسې کوو چې دا کم ریسپانس ما ته میلاویږي ریسپانس دا هغه ریسپانس دی ټیک ده دا به زه کنورټ کړم جیسن آبجیکټ ته جیسن آبجیکټ لیټس سی یوزر آبجیکټ از اکول ټو نیو جیسن آبجیکټ او ریسپانس دا ریسپانس تا ته په کوم فارم کې میلاویږي سټرنګ فارم کې نو دې ځای کې دا کنورټ کو جیسن فارم ته او دا چیکډ ایکسپشن دی نو دا به څه کوي الټ انټر کوي او سراوند ټرای کیچ ٹھیک ده اوس کدی نه زه آی ډي روچتم نه زه به ورته وایم چې let's say string id is equal to user object dot get string or id the user id da id the kana yaar زه خو ردین روچتم کنه yes دا تاسو هغه ریسپانس ملوي
نو تا د او آی ډي چونکه سټرنګ نه ګوره دا 1 په ډبل کوټس کې مینس ته سټرنګ ملاويږي نو زه ته هم چې دا آبجیکټ نه سټرنګ روچت کا with the help of this دا کی دا نو تاسو سره به دې کې سٹور شي نو اوس کله چې ته دا اکټیویټي سٹارټ کې اخواته زی نو سره دا آی ډي مولېګا مین اکټیویټي ته نو تاسو سره به آی ډي الته راشي بس انټنټ په ذریعہ باندې ولېږي الته پوه نه شئ د زنه چې کله هغه سکسسفل لګی نو زه مین اکټیویټي ته زم کنه نو اوس بلکدام بریک ډاون کو اند د دې زنه ما کټ کو او د دې ځکه ما پیسټ کو خو دې نه زه د انټنټ روچته ما ځکه چې د انټنټ سره به زه ډیټا اټیچ کوم کنټرول ایکس نو زه ورته وایم چې انټنټ is equal to control V down سره انټنټ رالو د لینډینګ نظم کم زیاته مین اکټیویټي دا او انټنټ سره وسه اټیچ کو intent dot put extra id our start activity intent point clear شو د json object نمونه id روچته کا او چې main activity ته زمونږ د id ورته ځالته لګم اوس په دې کی باندې بدل د کې access کوم او ټوسټ هم شو چې welcome یا سم میسج ورته print کا پوه نه شوي په دې پوینټ باندې که پوه شوي دا به زه چېرته ریسیو کوم دا دغه نو مین اکټیویټي کې خو خیر لومړی ډیزاین هم نه دی کړی بهرحال داسې به وکړو چې مین اکټیویټي ته به زه راشم او دې ځای کې به یو ګلوبل ویریبل ډکلیئر کړم انټ یوزر آی ډي او user id is equal to په یو لاین کې کوم ښه get intent dot get extras dot get string id so this should be string پوه شوي get intent get extras get string او دا کی شو id نو دا تا دې کې سٹور کا main activity پوه شوي که نه ولې خاموشه یار دا هم مخکې کړي دي که نه دا انټنټ باندې ډیټا پاس کول او ریسیو کول خو ما صرف په یو لاین کې وکړ ښه اوس راځو لږ ډیزاینینګ پارټ ته او په دې کې مونږ relative layout هم ډسکس خو خبري زه تاسو اوورال سیناریو باندې پوهوم چې کله دا بټن کلیک شي نو زه د یوزر نیم او پاسورډ سرور ته لګم چې لکه دا ورشته او کنيشته کدا وی په ډیټابیس کې نو تا ته مکمل د دې جیسن را واپس کی ٹھیک ده چې کوم جیسن ته ملو شي ټیک ده دا ته د جیسن ملایږي نو ته د جیسن نستا صرف او صرف د آی ډي په کار ده پته خو لګره چې شته کنه خدا کس آی ډي په کار ده نو هغه بیا دا ریسپانس چې کوم دی دا جیسن آبجیکټ ته کنورټ کو او دا غینا سټرنګ روچت کو او دې ځای کې سٹور کو او بیا چې کله ز بل اکټیویټي ته زما لینډینګ نه مین ته نو وسره دا آی ډي هم ولېګم ٹھیک ده نو دا آی ډي ما سره دې ځای کې راشي او دې ځای کې سٹور شي کلیر ده خبره نو آی ډي تاسو رااله د هغه کس چې کوم کس ته لاګین کو نو اوس مین اکټیویټي به څنګه ډیزاین کوو ته اوس ته ما ویلو چې دې ځای کې به تاسو سره لیست ویو وي که یو یوزر مخکې نه ټاسک اډ کړی دی هغه څنګه لاګین شي نو هغه ته خپل ټاسک ښکاري او هغه نوې ټاسک اډ کړي نو دې ځای کې به اډ ټیکسټ وي او د اډ یا د پلس بٹن وي په هغې چې کلیک کړي نو بس ټاسک به اډ کېږي کلیر خبره نو اوس دا شی ډیزاین کول غواړي نو لینیر سره هم کولای شو ریلیټیو سره هم کولای شو خو ریلیټیو وضعیت خي زغای کې ته په باټم کې په ټاپ کې او دا شانتي شیزونه پلیس کولای شي نو دې مقصد د پر ریلیټیو لیاوټ په خي نو ریلیټیو لیاوټ هم ډسکس کو خیر نو دا زموږ مین اکټیویټي ده
زر عالم د دې او د ریکنسټرنټ لیاوټ په ځای ما ولیکلو relative layout. صحیح شو. نو پر relative layout کې اورینټیشن نی ورټیکل یا دغه نی ٹھیک ده تر دې په باټم کې په ټاپ کې په سنټر کې شیزونه پلیس کولې شي او بیا د هغه شیزونو ارد ګرد نور شیزونه پلیس کولې شي لکه دا چې صدیق ناسته نو د صدیق شاته یا سر ناسته د صدیق زما ته خو استاد دغه دی کنه لکه لیفت ته نو استاد لیفت دغه ناسته زیا دې کې د سی حسابي relative to one another یا سر د صدیق شاته ناسته د چې دنه د لیفت یا رائټ ته ناسته دا شان د لیفت یا رائټ ته ناسته دې کې د سی حسابي فين شو سره شاته هم پکې شاته څه مطلب دلته ښکاري نه مونږ تاسو شاته خو به خیر نی خو شاته لګول هم شي ته یو غټ ایمیج ویو والي او هغه د پاسه بیا ته وړ ایمیجز لګول شي شاته هم پکې کې دي شي لکه تر دې بیک گراوند والي کنه خو هغه د پاسه به شي نه پلیس کیږي کنه یا به غټ ایمیج ویو والي او هغه ایمیج ویو بیا ته شاته هغه د پاسه به شي نه کې پوسیبل دی صحیح ده سره دا وړل خلک سره موږ په ټول پروجیکټ کې کړو اوس لیټ سے دا دی کنه اوس دا تخکاری دا مکمل ریلیټیو لیاوټ دی نو دا ریلیټیو لیاوټ شاته دا ایمیج دی د دې ایمیج د پاسه بیا دا ایمیج دی دا ایمیج دی دا ایمیج دی او دا ټیکس شو خه دا غي نخ کتره دا ریلیټیو لیاوټ سره هم کیږي او فریم لیاوټ سره هم کیږي صحیح ده ها نو اوس به دا باندې کړو نو زه راځم او د ریلیټیو لیاوټ په باټم کې څه پلیس کوم یو لینیر لیاوټ پلیس کوم د لیاوټ سره شي او په د لیاوټ کې دلته وګورئ لینیر هوریزونټل لیاوټ دا د وګنونی سودا دی چې پلیس کا د ما ته ولې دا ګریډز نه خي دا اوس ټول ځکه وکړو د ټیکسټ راشه او ورت ټیک ته هایټ چې دی نو هغه ریپ کنټینټ کا ټیک ده نو دا دغه غلط رالو تاسو دا څه شي edit text match parent wrap content او hint task name خیالم دی ورته دا بیا خطر اولو او دې سره خواږه زه یو بټن پلیس کوم wrap content او width ولدي 0 dpi دا single layout ته horizontal text او دلته به text ورکو add خیالم نه ورته نو دا هم سره edit text رالو او edit text سره دا بټن رااله او اوورال به دې ته دا ورکو padding 16 dp ټیک شو اوس دا چې کوم دغه دی دا مکمل لینیر لیاوټ دا زما دلته په دې باټم کې پکار دی نو په دې لینیر لیاوټ کې دنه ولیکا سب کې ولیکا align parent bottom align parent bottom او دا true کا د دې لینیر لیاوټ پیرنټ څوک دی ریلیټیو لیاوټ نو ته دا چې دا لینیر لیاوټ چې کوم دی دا د دې ریلیټیو لیاوټ په باټم کې پلیس کا او دا لږه فاصله ذکر چې تا بر 16 ډي پی دغه وسته او اوس د دې لینیر لیاوټ نمبر د دې نمبر بس اخلو لیست ویو خو هغه د پر ضروري دی چې دې ته آی ډي ورکې آی ډي دې تو لیټس سے باټم کنټینر صحیح ده دا ستا باټم کنټینر شو نو لیست ویو ختم لیکلې شو بریم لیکلې شي
list view match parent او match parent. اوس مسله دا ده چې دا list view دغه د پاسه رااله د linear layout نه تور دی چې نه دا list view زونګه په کار د layout above layout above د سنا above the bottom container na above bottom container دا شی دی کنه the linear layout چې کوم دی this is your bottom container زور ته چې کومه د list view دا above place کا the bottom container نه نو relative layout ډېر flexible layout دی لکه دې کې ته د خپل مرزي مطابق دا کولای شي initially تاسو ول ګران لګي خو په دې کې به تاسو په مزه کار کوئ نو سیټ بشي دا ټیک ده اچھا نو او د list view ته هم id ورکو id list view کلیر شو خبره نو پهله هو بده کې په اډ باندې کار کوو په ریټریول باندې بیا وروسته کار کوو د دې edit text ته وزو ما id ed task name الحمدلله او د دې به on click ولو د دې بټن add task په دې کې موږ سره درې ویجټس یو list view ده یو edit text دی او یو بټن ده د بټن ما څه واغستو on click alt enter د create کنو زدل د کرا علامه ټیک ده حاضر سات زما list view نه ده پکار حاضر سات زما edit text پکار دی list view بیا رستول list view هو علالو چې کله ته ریکارډ روچته د برانه فلحال خو مونږه ریکارډ سیو کو په سرور کې ed task name او ed task name find view by id r.id.ed task name صحیح شو نه یو تاسو به یو ځل دلته رننګ کو نو چې لاګین شي ابړاره کم زه ته زی مین اکټیویټی تا خو آی ډی به ته ځان سره په سناسه طریقې دلته روړې چې کوم کس لاګین شو بس بیا سمپلی د ټاسک نوم لیکل دي او د اډ په بټن کلیک کول دي او هغه لیکل دي سرور ته خو دا لپاره د پی ایچ پی سکرپټ هم پکاري هغه لو منه دی لیکلې لیټس سي الی دی او یو 2 3 4 5 شپږ لاګین دلته راځي فعل لیست یو نخ کاری دغه کې بزول کوم لیټس سي چې لرن سویفت الی وی چې زب سویفت از د کوم چې اډ کلیک کی نو دا ټاسک نوم او د یوزر آی ډی دا به موږ سرور ته دی پوه نه شو چې څنګه تاسو یوزر رجسٹر کول یوزر بتاو څنګه رجسٹر کول ساين اپ کې فول نیم یوزر نیم پاسورډ ساين اپ نو دا بر لاړو په ډیټابیس کې به ډیټا سٹور شو همدغه سچويشن اوس موږ سره هم دی چې دا لاګین شي نو دغه کې ورټاس نوم لیکي او دا وځي سرور ته ٹھیک ده نو پهله د سکو چې دا ځای ولا کمپلیټ کو نو د یوزر آی ډی خو الریډي ما سره شته دلته شته کنه صرف د ټاسک نوم پکار دی نو زه ورته وایم چې string task name is equal to ed task name dot get text dot string نو وزاد دوه شیزونه دي دا سره راغل او سال د کی URL پکار دی ٹھیک ده نو URL به سیو کو چې کوم ځای کې به ډیفاین کو په ډیزاین کې هنور کار زوم نشته کنه نشته بس اخوایګه utility constants نو یو URL د څه لپاره د رجسٹر لپاره یو د لاګین لپاره دی او اوس به وی اډ ټاسک لپاره نو زه به دې نه یو کاپی پیسټ کوم لیټس سي دا ما کاپی پیسټ او دې ته وزویا ما URL add underscore task او دلته کې به زه PHP فایل جوړوم add underscore task dot php دا فایل لا نشته
صحیح ده دې فایل ته به زه په پوسټ کې څه لیږم آیډي او ټاسک د ټاسک نوم او د یوزر آی ډي لږ کام چوري نه به کارولو رجسټر ډاټ پی ایچ پی ورته یاد دی دې کې به درته مونږه فل نیم یوزر نیم او پاسورډ لیږلو او پاسورډ به انکریپټ کو دا به مونږ بیا انسرټ کو دا فایل زه سیو ایز کوما الټ اف ا او دې ته وایم اډ ټاسک ډاټ پی ایچ پی سیو ایز مې کو صحیح ده رجسټر په خپل ځای پاتې شو نو زه به څه ریسیو کوم یو د ټاسک نیم او بل د یوزر آی ډي دا ویریبل زه ټول چینج کوم پاسورډ پکې ختم شو query بس وی insert into table کوم یو ټیبل ټاسک او څه ورته دیږو ټاسک نیم او یوزر آی ډي او ویلیوز کوم دي ټاسک نیم بر دی ویریبلز کې دي او دا یوزر آی ډي او دا آرګومنت ختم شو صحیح ده insert into table نو بس کدا کویری او چلیږي نو تا ته وملو شي سکسس او که اونې شنو ته دا وملويږي فیلډ دا زموږ د پی ایچ پی سکرپټ او زه هم دې کې ان شاء الله سم مسله نه وي نو دا په پوسټمن باندې چک کولو ضرورت هم نشته سمپل دی ښه اوس دا فایل مطلب یو آر ال خو ته ډیفاین کو بس سمپلی دا فایل هټ کول یو د ته ډیټا راځي صحیح ده نو ټاس بتا سره په ډیټابیس کې سٹور کیږي خو په لیسټو کې به فعل اخکایي امید ده چې تاسو پوهیږئ نو هماغه طریقه ده چې ریکویسټ کیو به پکاري او سټرنګ ریکویسټ به پکاري د volley چې کومه لایبرری ده ریکویسټ کیو از ایکوال ټو volley dot new request queue او string request is equal to new string request now request dot method dot post او constants all the come class so constants so dot url add task یا comma دې ځکه به ټول کې چې نیو ریسپانس لیسنر او دینه پس به یو کاما وای چې او ولیکي نیو ایرر لیسنر او چونګه موږ ورته ټاسک نیم او دا غلی ګو نو دې ځکه به اوپننګ کلوزینګ بریکټ واچي دا دې ځکه ټرمینیټ کې او په دې کې یو میتھډ دی get params دا به اووررایټ کې او په دې کې به واخلي یو میپ hash map string or string is equal to new hash map or map के बस support के task underscore name और दोनों सर बर variable के task name दे दा variable हम उचित को देखो दा edit text ने उचित करे और user id उनका सर already बरश्ता map dot put user underscore id دا کی ته خیال کوي دا واغلی کی چې کومه د پی ایچ پی فایل کې ډیفاین شوی دی پوه شو به خبره کنه دا چې کوم دی دا بالکل اوماغه پکار دی چې کوم ته د پی ایچ پی فایل کې لیکلی دا پوسټ دی کله کې غلط دا کیز میچ نه کیدا باندې کیږي ریټرن میپ پرون دې ځوان دې کې لیکلي چې insert unto او به ماته روزه ما راکوم نور په څه نه روزه insert unto unto راځي کنه into خو نه راځي کنه تر مو پس یو ځای دونه وکړه ایرر ده مال دومره سخته غوسه ده او سپیلینګ میسټیک کو دا چا کړو سره
دې ځوان کړو په ګروپ کې شیر کوو نو چا نظر خو به پروزي کنه ها وایي چې بس برس هغه ستا یو آر ال ما ته غلط ښکاري ځکه چې هغه دغه نه پیژني پیرامیټرز اچھا او کیو ته بس اډ کو ریکویسٹ او تا ته به ریسپانس کوم ځای کې ملاویږي دې ځای کې نو دې کې به تا ته یا سکسس ملاویږي او یا به فیلډ ملاویږي نو دا به ډایرکټ په ټوسټ کې شو ریسپانس دا مې ریفرش کو او حاضر صاحب موږ سره یو ټاسک هم نشته گشته ټیک ده ټاسک نشته او یوزرز موږ سره سلور دي نو علی به لاګین کو د علی آی ډي 1 ده کنه لاګین علی لاګین شو او زه ورته وایم چې لیټس سي بای Oppo F10 add success or no ठीक है no chart task add को user ID 1 by Oppo F10 चला का जब बदा मोबाइल अखलम ठीक दा हम देवी यार चीज़ बस कोमा देवी चीज़ वो MacBook का मखलमा دام سکسس شو نو دا دوه ټاسک چا اډ کړل علي اوس د څه کوو چې بیک راځو او بل څوک لاګین کوو یا سر دی او د په دې لاګین کې یو سیون هم دی اوس څوک لاګین شو یاسر آی ډونټ نو چې د یاسر څه آی ډي ده بهرحال یاسر وی یار چې زه به څه کوم لرن جاوا چې زه به جاوا ایسته کوم اډ سکسس شو اوس دې ځای کې به فرق سره راځي ټیبل خو مې یو دی که نه خو تا ته به د آی ډي نه پته لګي چې کم ټاسک چا کم یوزر اډ کړی اوس چې کله ته سلیکشن کوې نو ته به آن د بیسس اف یوزر آی ډي کې پوینټ کلیر دی نو دا دلته کې فورن کی ده او هلته کې په یوزر ټیبل کې دا پرایمري کی ده ها نو اوس د څه کوو ټایم خوشته او 15 منټ چې ریټریول کوو د سرور نه ریټریول مینز چې لیټس سي علی لاګین شو او زه د علی ټاسک ډسپلی کوم نو اوس د دوه ټاسک دی او د یاسر یو ټاسک دی او کې دې چې د سره وینا هغه د دوه یوزرز نشته خو څه شو انډراید سټوډیو مونږ سره خو لیست ویو ده کنه ټاسک اډ شو صحیح ده اډ ټاسک ولا کار زموږ سر ته ورسېدو اوس لیست ویو د لپاره څه پکاري دې کې موږ ماډل کلاس جوړ کړی دی کنه ماډل هم نه جوړ کړی نو دې کې یو ماډل کلاس جوړوم صحیح ده نیو جاوا کلاس او دې ته ځوایم ټاسک اوس د ټاسک متعلق برو مسس سٹور کو آئی ڈی ټاسک نیم او انټیجر کله هم ته سټرینګ ملاویږي ټیک ته انټیجر کې صحیح دی او د دې په کنسټرکټر زما په کاری الټ انسرټ کنسټرکټر اوکې او الټ انسرټ ګیټرز to string بوالي او په دې کې بس صرف د ټاسک نیم واپس کو خدا کلاس ما ولې جوړ کو د دې استعمال بل اکسات پس راځي خبره ده سره چې موږ سره د لیست ویو نو لیست ویو لپاره یو خو پکار دی ارے لیست of type task array list
ٹھیک ده او بل پکار دی ارے اډاپټر ټاسک ارے اډاپټر نو ما خبره چې هم سره به ډیټا ای ډیټا به اډاپټر ته ورکو اډاپټر بچا ته ورکو لیست ویو ته نو دلته ورته زوایم چې list view is equal to find view by id r.id.list view او task array list is equal to new array list او array list بچا ته ورکو task array adapter is equal to new array adapter this android.r. layout dot simple list item 1 or array list task array list او دلته به ځایم چې سپورته وایو list view dot set adapter او کوم یو adapter task array adapter خو اوس که تاسو دلته کې خیال وکړو نو دا چې کوم لیست دی دا خو empty array list دی کنه نو دا اوس پکار دی چې دا سرور نه راشي نو زه دې کې داسې کوم یو فنکشن جوړوم get all tasks ټیک ده دا دې کې ما alt enter کو او create method get all tasks او دا درې لاینز چې کوم دي دا به زه بیا دې کې لیکم مطلب دا چې کوم ارے لیست ته نو دا به چې کوم د سرور نه ډیټا راشي هغه سره به پاپولیټ کو ټیک ده کنه نو دا دې څنګه ما کټ کړ کنټرول ایکس مې کړو دې ځکه ما پیسټ کړ او زه ورته وایم چې first grab data from server چې کومه ډیټا تاسو سره راشي او بیا ته په دې ارے لیست کې اډ ټاسکس او باقي دا سټیپس به اخره کې کیږي نو پهله موږ بر ریکوست لیکو چې ریکوست ولېګو نو ته بلدنه ټاسکس ملويږي in the form of json array او زه به ورته سلیګم د یوزر آی ډي بلېګم د یوزر آی ډي ورته ولېګو چې کوم یوزر لاګین شو خدای ټاسک پکار دي کنه ټول ټاسک به تر وچتو ټول ټاسک به وچتو کنه یار کیبا ټول ټاسک به وچتو کنه د سپیسیفیک کس ټاسک به وچتو د سپیسیفیک کس ټاسک به وچتو چې کوم کس تا لاګین کو نو یوزر آی ډي هم سره شته کنه شته کنه دا خو د څنګه ستا اکټیویټیز کریټ شي بس تا سره یوزر آی ډي ته ملو شي نو زه راځم ډایرکټ او چې کوم لاګین دی اوس به دا دغه کو سیو ایز به کو خو هم ده alt f a او دې ته ځوایم چې get all tasks dot php دا ما سیو ایز کو نو دې ته به زه صرف او صرف سره لګم د یوزر آی ډي چې لکه ماته د پلان کې یوزر ټاسک را واپس کا نو زه ته سلیکټ سټیک فرام ټیبل کوم یو ټیبل ټاسک په کوم ټیبل کې پراته دي table task where user id is equal to dollar user id select static from task table where user id is equal to user no user id 1 وتا ته به 1 task ملويږي user id 2 وتا ته به 2 ملويږي چې کوم کس لاګین وي results ملو شو او ته کدا results وي د 0 نه سیوا وي اوس به تاسو سره ملټیپل روز وي ټیک ده
نو مونږ دې ځکه یو ارې اخلو ډالر ټاسک انډرسکور ارې از ایکوال ټو ارې دا ما یو امټي ارې واغسته اوس زه وایم چې while dollar row is equal to mysqli underscore fetch assoc dollar result چې تر څو پورې په result کې تاسو سره روز شته نو څه کوه هغه رو راوچتوه او د ټاسک ارې ته پوش کوه نو زه ورته وایم چې ارې انډرسکور پوش کومې ارې ته ډالر ټاسک ارې ته پوش کا څه شی پوش کا دا رو ورته پوش کا او چې کله دا لوپ اوچلیږي نو بیا څوکه بلکې دلته اند کې ایلس ته ضرورت نشته یا هو تاسو سره ام ټي اریز یا تاسو سره په ارې کې ډیټا ورځي نو زه ورته وایم اکو کا JSON encode dollar task array امید دی چې تاسو بیخي نه پوهیږئ خو دا چې زه یو ځل په پوسټمین کې اکزیکیوټ کوم نو پوهیږئ شي نو زه ورته وایم چې get all tasks .php او username خو زموږ نه دی پکار user id پکار ده user id 1 صحیح ده دا ماته ټاسک را واپس کا نو که تاسو خیال وکئ دا ارې ده خیال هم دی ورته ارې ده که نه او په دې ارې کې دا یو آبجیکټ شو دې ځای پورې ښکاري که نه غټېږي هم نه او دا بیا بل آبجیکټ شو اوس که زه یوزر آی ډي 2 ورکړم نو څومره آبجیکټس په راځي یو آبجیکټ په راځي دا د یاسر والا جاوا دی empty array رااله د دې یوزر ټاسک نشته سپوی شوي که نه نو موږ به دا سیچویشن په ذهن کې کیږو ډیپینډینګ آن د نمبر آف ټاسک چې هر څومره وي کېدای شي چا پکې لس کړي وي چا 12 تا ته به هغه ملاویږي in the form of داسې objects in the form of a JSON array خان اوس خبره ډېره انټرسټینګ شوه یو خو زموږ په کار دی URL utility constants control C control V URL get underscore tasks او کم PHP فایل به هټ کو get all tasks dot php نو زاله مین اکټیویټی دا او دا فنکشن ما کله کال کو په اون کریټ ګریسینګ ته لاګین شو ته د اکټیویټی مخه ترای شنو یو خطا سره یوزر آی ډی رااله او بیا ته مخه سره فنکشن کال کو get all tasks چې واز د ډیټابیس نه ټول ټاسکس روچت کا او بده کې ورته یوزر آی ډی لیګو نو زه ورته وایم request queue is equal to volley.new request queue or string request is equal to new string request dot method dot post url kam yo de constants dot url get tasks or new response listener comma new error listener او دا سبورت لیگو مونږ بره د یوزر آی ډی به لیگو کنه
یار چې ما ته پلان کې یوزر دغه راکا ټاسک را واپس کا map dot put user underscore id او user id دا map return کړی ځنه او د سو کا چې q dot add request ٹھیک ده نو اگر ریسپانس کته پرنٹ کې هم ټیک ته کپټوس کې ډسپلی کې هم ټیک ده فلال به پټوس کې ډسپلی کو چې موږ ته صح کوي ټوست ریسپانس او لینت بول لونگ کو دا ټوست بکل راځي څنګه ته لاګین شو مین اکټیویټی ته لاړ شي د بسو کې دا آی ډی بولی کې دغه ته او تا ته به ټاسکس را واپس شي Ali login ولي constants URL خو ما د لاګین خدا غلطی ده پکې my mistake یو اس سره ټول کار خراب شوی دا ریسپانس د سرور نه رالو اوس اصل کیسه خو بوس شروع کیږي تا ته ریسپانس رالو په کوم ځای کې په دې ځای کې خو که تاسو خیال کړئ نو هغه ته ان د فارم اف ا جیسن ارے ملاویږي د جیسن ارے په فارم کې ملاویږي کنه زه ورته وایم چې جیسن ارے جیسن از ایکوال ټو نیو جیسن ارے response unhandled exception no alt enter surround with try catch چې کله تاسو object ملاويږي object ته به دا کې چې کله تاسو array ملاويږي نو object array ته به دا کې point clear دی کنه json array رااله نو زه صرف دا پرنټ کوم چې د json array length یا size څومره دی په ټوست کې به د کو received plus json array dot size dot length plus tasks صرف to make sure چې واقعي موږ ته صحیح ده ملوي یا بل ټوست مې خو کنه نو اوس که علي لاګین کیږي نو د واپسې کې 2 ملوي که یاسر لاګین کیږي نو واپسې کې بس ملويږي 1 receive 2 tasks ځکه چې already یاسر دا و کنه کوی نه شوی کدل دغه زه یاسر کم نو د یاسر د لپاره به واپسې کې سم ملويږي received 1 task او که زه بل مو سره یوزر دی دغه test user دی او دا I think چې 6 پورې دا login د ټیسټ ټاسکس نشته نو هغه ته 0 خي صحیح ده ها نو اوس ورته زوایم چې بلکې دلته کې یو ویریبل علما int total tasks is equal to json array dot length دا ته چې if total tasks is greater than 0 مطلب چې ټاسک شته سره نو څوکا for int I is equal to 0 I is less than total tasks I plus plus ها اوس د سیکول چې کوم ته JSON objects ملاويږي هغه نه موږ د Java object جوړو دا تاسو را JSON ته ملاويږي کنه complete array دا او په array کې بیا دنه objects دي نو دینه مزوز د جاوا object جوړوم او بیا غیر لیست کې سٹور کو او لیست بیا اډاپټر ته باقی کی سب آسان ده نو دلته کې ما لوپ لګولو څه شو
پہله هم او کتل کوم مطلب دا ټوټل ټاسک د 0 نه سیوا وي مطلب ټاسک ویتا سره نو بیا سو کده لوپ او چلوا او په دې لوپ کې به تاسو کې چې ته ورته وي چې JSON object task object is equal to JSON array dot get JSON object at index I. اوس ګوره نو دا چې فرست ټایم وشلېږي تا ته به دا object ملو شي دا په index 0 دی بیا دا په index 1 دی and so on دا لوپ به داسې رواني اوس په دې ټاسک object کې تاسو سره ID هم ده د ټاسک نیم هم دی او د یوزر ID هم ده پوینټ کلیر دی کنه نو زه اوس د دې JSON object نه مزه د جاوا چې کوم ټاسک کلاس موږ وختي جوړ کړو دا غي object به جوړوم پوینټ کلیر دی clear وشي int id is equal to task object dot get د string کې ملويږي دا بل لانج شو id مونږ او دا په ډبل کوټس کې روان دي دا ټول string کې روان دي زبره خیر دی دا بیا انټیجر ته کنورټ کړو او string task name is equal to task object dot get string task name the keys or string user id بلکې user id سره already شته دا غیر ضرورت نشته نو زه ورته وایم task is equal to new task او id task name او user id صرف کول دا چې دا id integer ته کنورټ کول دي integer dot parse int او دا هم integer dot parse او دا ټاسک بس ته اډ کو چې کله ته پوه شې تاسو سره ټاسکس شته نو دا ارې لیست هم ډیکلیئر کو empty او د JSON نه ټاسک راوچتو او دا ټاسک ارې لیست به اډ کو ټاسک ارې لیست ډاټ اډ ټاسک او بیا هم دا ارې لیست موږ چاته ورکړی دی زګي اډاپټر ته او دا ټول کار الکیږي چې کله تاسو د سرور نه ریسپانس راشي زه تر څو پورې تاسو ریسپانس نه ته ټاسک نه شي ډسپلی کولای کنه اوس څوک لګینو دلته ټیسټ لګینو لاست ټایم کنه او دا ټاسک نشته نو زه کوم ته پولیس ټو کې مسنخ کوي که دیزه که الی لاگین کما نو دا الی دو تاسکس دی بای اوپو او بای میک بوک او دا یاسر کم تاسکو learn Java پوی شوی چې کوم کس لاګین کې هم دا هغه کس ټاسک وته تخکاری خو کیسه پکې ګرانه ده سره چې آل دا نتا ته ملاوي کې JSON ارے د سرور نه ارے وی او په ارے کې آبجیکټس وی اوس هغه JSON ارے نه ته یو آبجیکټ رو باسي هغه نه د جاوا آبجیکټ جوړ کې د جاوا آبجیکټ او بیا هغه ارے لیست اډ کې او باقي خو بیا کیسه باندې تاسو پوهیږئ نه ما اډاپټر دی او دا کنسپټ
نو امید دی چې څنګه سو پښوی سره کلاس چې یو دوکو نو کلاس دلته یوز شو نه دی task is equal to new task آیا دا بیا تا د task id د task name او د user id پاس کا هغه objects بیا ته add کې د array list تا چې کوم تاسو سره د سرور نه json objects را روان دي په array کې دننه تا پای باندې لوپ ولګول ته دا نه یو object extract کې او په د array list کې add کې ځکه چې موږ دا list ته برابر وکړو او list view होता है उस पता है बड़े concept कार की हाँ नो बस देगा ना बस सर पता कि delete पाते शो delete हो करना नहीं कोई देखिए बला मसला दा بل مسله دا ده چې ته دې کې ټاسک اډ کې اوس څوک لاګین دی یاسر دی کنه نو لیټس سے یاسر یو نوې ټاسک اډ کوي چې بای پلی سٹور اکاؤنٹ دی چې زړه پلی سٹور اکاؤنٹ اخلم اډ شو دلته نشته رستو لاړو ډیټابیس کې سٹور شو by play store account اوس مسله دا چې دا خو نه ریفریش کیږي کنه نو ته دوباره بیا هغه ټاسک روچته دا کنه د سرور نه بیا هم پوه نشو ځکه او کته رستو راشي او بیا لاګین کې نوز بده ریفریش شي ځکه چې دا فنکشن تا کل کړی دی پون کریټ باندې اون کریټ کې تا ټاسک روچت کړی دی ته د څه وکړه چې کله ټاسک اډ شي دې کې ته یو چک ولګوه چې if response dot equals success مطلب ټاسک اډ شو نو دوباره څه وکړه ټول ټاسک اوچت کا बेशक रगम पर शो का टोस्टम पर शो का नो उसका यूजर योनर टास्क ऐड की नावा डेटाबेस तम जीवा बदे से के अली लॉगिन को द अली होम दो टास्क्स ऐड दी ऑलरेडी صحیح شو سرور تم لاړو دې ځکه کیمرا په لانګ پریس باندې ودا ډیلیټ کو سبا بیا به سرور ته ریکوست زی چې سرور نه ډیلیټ شي ټیبل نه نو به موږ دې دا ډیلیټ کو دا موږ الریډي په دا کې کړه یم سټوډنټ والا دا کې خو هغه لوکل ډیټابیس نه دا کولو او دا اوس د سرور نه ډیلیټ کیږي ډیټا په دې باندې به سبا خبرې کوو ان شاء الله